السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السؤالات والجوابات دانشستنا وداناستي دالله بتوفيق سرا روانو چی پدی کی داغ سوالاتو او داغ پختنو جوابات کی چی کم سوالات منگتا راورسی درون او دخوین دور طرفنا سوالون او خوزر بار بار ویم چی دیر زیاد تی نخط میدون کی سوالونی خودی سم نشی که دی چی منگ روزانا دیل تیم ورکو ځکه چې بیا د نورو درسونو بیانونو او خپلو کارونو نه د هغې نه انسان وځي، نو ځکه هفتکې یوه ورځ موږ دېله ورکړې ده. بعض ملګري ده ګیله کوي چې د سوال جواب ډېر لیټ شو، نو په هغې کې به موږ معذوره ګڼئ، ځکه چې د خلکو سره تپوسونه ډېر دي او ډېر زیات دي او وخت موږ سره لږ دی، نو کوشش کوو چې بس یو سلسله ده د جاري او ساري انشاءالله د مرګه پورې. او د اوسه پورې الحمدلله د کوم سوالاتو جوابات چې شوي دي نو هغه څه یعنی زیم چې په سوونو دي چې د هغې جوابات شوي دي الحمدلله. بله دا چې زمونږ جوابات داسې مختصر نه چې کیږي او نه کیږي، ها کله نه کله که څوک رانه مثال کې په لاره کې تپوس وکړي یا په ګاډي کې سړی رواني تپوس دي وکړي یا په ټلیفون باندې نه هلته به سړی مختصر جواب ورکوي. هر چې دې سلسله کې نو بیا موږ الحمدلله ښه تفصیلي جواب ورکوو. دغه یو وجه دی چې سائل او تپوس کوونکی مطمئن شي، دویم په علم کې اضافه وشي د ټولو ملګرو د رونو او د خویندو، دریم دا چې دا خبرې پاتې کیدونکې دي. څوک چې خبرې کوي دی لاړ شي د دنیا نه هغه اواز یې پاتې شي، په کوم لاس چې لیکلی شي هغه لاس خاورو له لاړ شي او د خاورو سره خاورې شي هغه لیکلی پاتې شي. نو موږ وایو چې یو فایده عامه شي که سبا له بیا څوک دا مسلې اوري یا کتاب ګوري یا دا ویډیوګانې ګوري، نو چې هغوی ته یوه لویه فایده میلو شي او د دې مسلې نه صحیح خبر شي. د اوسه پورې زمونږ اکثر عوام زر پښتنو خبره کوم دوی په تیاره کې وو، د دې خبرې داسې چې مولیانو که جواب ورکړی هم دی نو همیشه دته جواب ورکړی چې کیږي او نه کیږي. بیا په عوامو کې دا جرأت نه وو او نه هغوی عادت کړي وو په دې باندې چې دوی وضاحت معلوم کړي چې دا څنګه دا ولې کیږي ولې نه کیږي. دا په علم کې اضافه ده او دا حق دی د سائل چې هغه تپوس وکړي. اوس یو سړی راشي زما خواله چې وایي زه په دې طریقې سره مونځ کوم دا کیږي که نه کیږي، زه ورته وایم کیږي، نو دا د هغه حق دی چې ووایي ما مطمئن که په دې باندې څنګه کیږي که زما نه څوک تپوس وکړي یا که څوک تپوس هم نه کړي زه خپل زړه مطمئن کوم. نو دا د هغه حق دی چې هغه زما نه دا تپوس وکړي او بیا ولې زه جواب ورکړم. زه په دې رد نه کوم چې یعنی دیسی نیشی که ده چی سڑه دی مختصر جواب ورکی، ما تاستوی چی کل حالات دیسی چی بی سڑه مختصر جواب ورکی. خو عوام ده دی خبری نم منکول بلکل چی تاسو بده تا پوس نکوی چی دلیلو خواه
او تاسو بالکل تفصیل نه غواړي نو د بیا غلطه طریقه ده، بلکې یو سړي سره حق دی چې هغه د یو سوال په جواب کې تفصیل طلب کی او وضاحت طلب کی چې او شیخ سے مفتی سے مولی سے مولانا سے اللہ دی جون کی برکت واچوا جواب ہوتا رہا کہ حکلگ میں بنور پوہ کی اس خبر نہ دا علم کار دا قدی چاگبا عوام پوہ کی او گوی تو بدا مسئلے وضاحت کی او بیا حق پرست علم آگا دے او پا دین باندی پوہ علم آگا دے چی کم زکی دے بنشی او دا علم مدری یو بنشی آگا زکی بیدے خسفاوی چی گر نور بدے مسئلے پوہ نیبا دا دا حق پرست علم نخدا چی دے پا کم زکی نپوئی گنال تا ہوئی زن پوئی گما زکی چی دا اللہ نی یریگی او دا زن نسا خبر نیشی کولے او سوک چی دا اللہ نی یریگی دا چی حر سوئی اس دے عوامو تا گورا باز عوام دا دین پا مسلو کی گوتی ہوئی ولی باکی گوتی ہوئی زکی چی نی یریگی دا اللہ نی دا زن نوی غٹ مفتی جل کڑی پا علماء پسی با خبری کئی پا مدرسو پسی با خبری کئی پا غٹی غٹی فتوی بلا گئی لکا یو سور زی مخ کی اللہ دی بمونگ طولو پڑ دی رواچی و اللہ دی زمانگا دی عزتونو او زمانگا دی حیاء او زمانگ دی ایمانونو دی اللہ حفاظتو کی چرتیو دی مولا پا جامکی سوک مولی سے بی جی خلکو تا مولی سے بوی دا اگر چتی ویڈیو با نشر شیوی چه تعلق سر ولیازو بالله بدکاری کرد و بس دا کم چی دا علمانیان و لیبرل طبقی والا خلق دی دوی دا چانس میلاوش او گره منگوائیونو مدرسه منگوائیونو جامع منگوائیونو چی مولیان خراب تی منگوائیونو چی قاریان خراب تی و الک سبرو که دا زرب بلا اسمو باسو پیو مسئله کی دلتی اسو پوینتونی دی اولنی پوینت آگا دا دی دا خبر ما بار بار بین کرده چی سنگ چی پا دی عوامو کی دیندار و بیدین دی دیسی پا دی مولیانو کم دیندار و بیدین دی لکه یو سڑی دی پا مدرسه کی کتاب ہوئی بس آیا دا کتاب ویل دا دی خبری گرنٹی دا چی دی دا اللہ نیری تا سن تا پوز کن نیرا یو سڑی تا سو ما سلیل دی درس کے ناسی موقع مسئلی ہو رہی مالا سب دا گرنٹی را کولی شی چی تا سو طول سو فیصد زمان پا دی خبرو عمل کولی یو علم دے استاز دے مبتی دے مدرسی نفارغ دے لازم خونج دے کبا تقوی لازم خونج دے بدا اللہ نیری زکر چی خبری دے زرط نیدی کشی پا دے اثر نیدکڑے دے سریب یو سرٹیفیکیٹ اغسط دے چی دے پلانی زی نفارغ دے بس او شکلی جوڑ کلے دے گیرے دا سپین جامی دی سپین پٹکے دے اسپین رومی آلے دے بس نور خواه خواه سنیشتی که یو دا خبر ایده که بل دوی ما دا چی دیو کس دلاسا دیو کس دگل تی دلاسا سو پی اسلام بنیا ٹیک نکی گوری من پول اسلام دا دروغو نمنا کڑیو منا کڑیو که نیو منا کڑیو بیام دا خلق دروغ دیر وی کلگ وی دیر وی دی که با اسلام تا پسی خبری کم با دین پسی با خبری کم نا مدرسه جامعه دا دی زیره چی دلتا سڑه دینی زده کهی اگه کسی کمی نیشتی دین و تا خوی شوی ری کمی با دی سڑی که دی چی با دین بنده عمل عمل نده کده دا خوی دی سڑی گناه ده او دا خوی دی سڑی خطا ده دا اگه دلا سبیا مدرسه بدنامول علماء بدنامول قاریان طول بدنامول زی سپایی نکوم دا اگه سڑی گوره دا تزی پا اول کیمو پا خیر کیمو ه غلطی غلطی دا گناہ گناہ دا بدکاری بدکاری دا کار سوکو کی کائی نم من کائی اگر سڑے دا کار سوکو کی اگر سڑے دا سزا حق دار دے اگر دا ملامتی حق دار دے و منگ دا وائیو چی دا خبر می دی پر واقعستی چی دا عوام دا خصوصا دا بیدین عوام ناس مولیانو بسی بخبری کئی پا علماء بسی بخبری کئی پا غوی بفتوی لگر وی پا برو علیم دا چلو کو نو دا دیر وقت ما دا خبری او ریدی را او ریدی نو دی قسی بجد ابتی دی ابتی نزیاد کی و بازی وقت برای چیزو پا دی بانی تنبیه ورکم اخیار سڑے اخیاری دا خبرونے پتے لگی درون سڑے درونی دا خبرونے پتے لگی دیندار دینداری دا خبرونے پتے لگی دا ہری حدیثی واقعی سر سک پا دین بندیا ٹیک نکی دا بیدین و خلقو کار دی
د هر حدیثه واقعي سره څوک علما نه بدنامي ده د بېدینو خلکو کار دی. یو سړی ته وایي چې علما ټول خراب دي ولیعاذ بالله، تا ته د دین چا خوویلی؟ تا ته ستا رب چا خوویلی؟ ما ته جوي زما مور پلار خوویلی، هغه ته چا خوویلی؟ نو گزاره. بله خبره دا ده، درې ورځې مخکې ما په انټرنیټ کې یو ویب سایټ باندې خبرونه کتو، په هغې کې ما دا خبر وکتو چې په یو یونیورسټۍ کې د یو الګ سره چې هغه د اوولسو کې شپاړسو کالو الګ ته د هغه سره یعنی اجتماعي زیاتی شوی دی، په هغې کې استاذان هم به یم وي او هلکان به پکې وي او ټولو د هغه الګ سره زیاتی کوي. په دې هیڅوک اکشن نه لري، هیڅوک دا خبره نه یادوي. خو یو خبره چې هلته راونیسي او دا ګوره مدرسه او دا ګوره زه دا هم وایم، زه ګوره دا هم وایم چې او دا منم. یو سړی ماته وایي چې ولې دواړو دا غلطي یو شان ده؟ نه نه نه، دغه مولا نوم چې پروت و د هغه غلطي ډېره غټه وه. خو بیا هم دا وایم چې غلطي غلطي ده، که په هر ځای کې وشي سړی په دین پورې نه نښلي، په علماو پورې به نه نښلي. اوس زه انسان یم، زه کمزور یم، زه زمان یو غلطي وشي زما د غلطي د لاسه زما په دین پسې ولې خبرې کېږي؟ زما د غلطي د لاسه زما په مذهب پسې ولې خبرې کېږي؟ لکه بعضې راشي موږ ته وایي ستاسو سلفیان دسې او دسې او دسې، لکه سیچلې شی ولې وي هلته یو دی او هغه ما ابو حنیفه ته کنزلي کوي. هغه یو څوک دی جاهل امپړ تکشین دی، الف ته لوړ وي به هیڅ هم نه پوهېږي. هغه جاهل امام صاحب پسې خبرې کړي، ته اوس د یو جاهل د لاسه ټول خلق بدنامې، ټول منهج بدنامې، چې دا د دوی طریقه ده او دا ګوره په امامانو پسې خبرې کوي او دا ګوره په امامانو ته کنځلې کوي، دا به انصافي که ظلم وي؟ دا به ظلم. نو خبره مې دا کولی چې د دین په باره کې چې سړی خبره کوي نو په کارځره چې د علم په رڼا کې کوي او ډېر احتیاط سره به دا خبرې کوي، ځکه چې ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید. هره خبره چې د خولې نه وځي نو الله وایي په دې یو څوکیدار مقرر دی، هغه یې لیکي او دا ټولې خبرې الله ته رسي او بیا به دې تپوس کی. نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي، د خپلې ژبې کنټرول ساتي. دینی مسایلو کې بغیر د علم نه به ګوتې نه وایي، دینی مسایلو کې بغیر د علم نه به چېرته ګوتې نه وایي. او نه یو سړی په دومره سټیج کې دی چې عامي سړی د دې د یعنی علماو پسې بدرې دي وي او علماو پسې خبرې کوي، نه څومره چې دې صادر دی دومره ورسره خپې غځوه. هم په یو مسله باندې پوهې وما غمره بیان کا، بس څومره چې پې پوهې مخکې ووایه وایه، دېنه زیات پې نه یم پوهه. دومره مسله ده، دی دلیل دی، د یو عالم نه مې اورېدلې ده یا یو کتاب کې مې کتلې ده، بس خبره ختمه شوه. د ځان نه بیا مفتي نه جوړې، د دین ولیعاذ بالله دې بعضو ته د بعضو سره قدر نشتي. په فیسبوک کې به هم د عوام لګي دینی مسلې به چیړي او بیانې به، او په واټساپ کې او ټویټر کې او انسټاګرام کې او په دیرو کې او په بازارونو کې او په باغیچو کې او دا به داسې یو په دینی موضوع به راغستي. او چې کله ورته ته داسې وایي چې ورور ګوره ته داسې کار وکړه چې ته د ماسپښین د ډوډۍ مه خوره او دا ټیم دا دوا وخوره، تا ته ډایري کوي ولې ته ډاکټر یې سه، تا وایي د کوم ځینې ډاکټري کړې ده، تا د کوم ځینې ډیګري اغېستې ته دا خبرې کوي. ګوره دنیا اوسه دومره قدر دي، او چې د دین مسله راشي نو بیا به هر سړی لیږي ګوتې پکې وایي. نو د خپلو ژبو حفاظت وکړي، خپلو ژبو حفاظت وکړي. دین مسله معمولي مه ګڼې، ګورې ته په ډاکټرۍ کې ګوتې ووایي هېڅ پروا نه کوي، ته په انجینیری کې ګوتې ووایي هېڅ پروا نشته، معمولي نقصان دی. ته په سیاست کې ګوتې ووایې معمولي نقصان دی، ته په ساینسدانۍ کې ګوتې ووایې او پوهې پې نه معمولي نقصان دی، خو چې په دین کې دې ګوتې ووهلې او پوهه نه یې
نو دنیا مخفل تباکی و آخرتم تباکی ذکر دیر احتیاط کوئی ما خبر دا کولا چی دی دین یو مسئلہ چی بین اولی کی گی یو علیم بیانی نو پکار داری چی دی علم پرانا کی بیان کیو چی پی نی پوها نو خوازی حدیوی چیز پا دی مسئلہ باندی نیم پوها علماء او دغه مولیان دا چی کم دا اللہ نی ریگی دوی بسوی چیز نی پوی گم عوام دیشی ویلی چیز نی پوی تا دی امیر سبنا تا پوسو که چی گیرهی صرف گیرهی بس او دور پس نی پوی تا دن دیو مسئلی تا پوسو که دیم تا دا نوی چیز پی نی پوی گم یا روی دی بوی چی بس پی دی نی پوی گی دا خبر سیده که غلط یعنی زن او درشی غرد سڑک کاری نا زن غرد مگنا چی خب امام مالک رحم اللہ بس یو کس را گئی او دی عراق نا بس یلا کافیل را گئی اگو دیر تا پوسنو اکلو امام مالک ولی دا لگو جواب ورکو دا دیر روی ورنکو اگو تو امام سے منگ دی عراق نا را گئی دی عراق نا او پچا پس را گلیو پس ستم را گلیو چی باغ امام پس زوچی آگا دا پیغمبر پا جماعت کی نیسی آل تا آگا درس گئی دا آگا پا زرگا و شاگردان دی منگ پا یتم را گلیو نالتا با خلکو تا سوائیو وی دیسی کارو کئی چی دیزی نکلوو تی کنا یو دیرکی تا بوخی جی یو دا گرسو کی تا او پا چگ چگ بوائی چی مالک وی چی ما تر دی جواب ندی مالو دکشان بخب پا چگ چگ بوائی چی مالک ما تی منگ تیویلی چی مال دی سوالون جواب نرازی دیتا تقوی ہوئی دیتا اللہ نیر ہوئی اگر مقام بیسا کم نشو بلکہ مقام ہو چت شو نو اللہ دی زمان دی جبو حفاظتو کی و اللہ دی زمان گا عزت و ساتی پا دنیا کیم و پا آخرت کیم و اللہ دی پا منگ طول بانی پڑ دی روا چی پا دنیا و پا آخرت کی دیو نصیحت و خبر اگدش و حوزا فائدہ منو انشاءاللہ اولانے سوال پا دی نشیس کی اگدہ دی ورور کڑی دی چی کد پاک و بوس را پاک شے گڑوٹ شی دا پاک و بوس را پاک شے گڑوٹ شی نو پا دی و بو بانی چاردام کول یا غسل کول روا دی او کنا الجواب و باللہ التوفیق زبایت لگ وضاحتو کم تفصیل بیتا بیان کم نو خو بی پوشی بدی مسئلہ چرت تم دا مسئلہ را پیخی گی نو تاسو بی پوشی دا پاک و بو سر چی پاک شے گڑونو کی یا گڑوٹ شی و سر نو دری دری حالاتی اولنے حال دا جے پاکی و با دا پاک سے سرا دیو پاک شیز دے داگے سرا گڑی وڑی شوی نے رنگ بدل شو نے خون بدل شو او نے بین بدل شو دا بخو بلکل پاکی دی سکی چیز دا حق شان تی لکہ دیسی بو ہوئیو او بدی او پاگی کی یو سو پانی اولی دی پاکی او بدی او پاگی کی سو لی دی پانی پاکی اولی دی نے والا رنگ بدل کو نئے والا خون بدل کو اور نئے والا بین بدل کو دو بے استعمال ہو سکی دو بے کو جائز تھی او بے پاکی دی کم شید چی پکی اولی دلے اگم پاک دے او اگر شید پکی اثر او نرے کرے دو بے کو پاکی دی پا دی بات یہ دلیل ام بین کم امام نسائی روڑے دے دو مہانی رضی اللہ عنہ روایت تے وی یو پیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او میمون رضی اللہ عنہ یوزے غسلو کو غسل آگو یوزے کو یاد یو لوخین غسلو کو دی یو لوخین غسلو کو چی آگا پا یو خانک کیو او خانک کی آگا لوخ خانکو او پا آگا خانک کی فیہا اثر العجین دورو اثرات پا کیو آگا خانک کی رسا اثراتو دورو او پا کیو بم پرتی او آگا استعمال شوی اس کا عبوت پاک عبوت معمولی اڑو لی یا سر بکے نولا رنگ بدلی نولا خون بدلی او نولا بین بدلی یو خدا شو کچرتم عبوت پاک شو لید
او نو او نه ولا خون بدل کړی نه رنگ نه بین او بالکل استعمال وای کوئی شک نشته. دویم قسم هغه دی پاکی وبدی پاک شی ور سره ګډوډ شو یا پکې ورولید او بالکل دا اوبه بدلې کړي تر دې چې نوم ولم بدل کو بیا ورته څوک اوبه نه وایي. نو په دې باندې چاردام او غسل نشي کولی دا د علماو اتفاقي قول دی. مثال ته اوبه راوړي او په هغې کې دي دغه تور چی ور واچو دې ته اوس اوبه ویله کېږي نوم یې بدل شو څه به ورته وایي اوس چی یا اوبو کې جوس جوړ کړو څوک ورته اوبه وایي څه ورته وایي جوس. حالانکه اوبه پاکې دي او دا چی هم پاک دی خو مسئله څه جوړه شوه چې نوم بدل شو نوم د هغې د اوبو ته اوس څوک نه وایي. بل مثال یې پرې واله ځه په اوبو کې دې غوښه وخوټ کوله هغې ته بیا خلک شوروا وایي اوبو ته څوک نه وایي. نو په دې باندې اوس ته اودس نشي کولی. دا دویم حال شو. دریم حال دا دی پاکې اوبه دي او پاک شیز پکې ولیدو یا ورسره ګډوډ شو او د اوبو د نوم یې بدل نه کړو اوبه ورته خلک وایي خو دا ده چې اثر یې پکې وکړو. په دې کې په اولني حال کې څه فرق دی؟ هغې اثر نه وکړی. هغه اولني حال اثر نه وکړی بین رنگ خون هر څه برابر وو. دې ځکه اوسې چلو شو اثر یې پکې کړی دی یې خو لبین بدل کړی دی یا خون او یا رنگ. حالانکه خلک ورته وایي اوبه نوم یې نه دی بدل کړی ځکه که نوم یې بدل شوی وی نو بیا خبره واضح وو بیا خو هغه دویم حال وو. په دې کې د علماو اختلاف دی. لکه دې سې به ووایي اوبه دي او هغې ته صابون ولید بالټي کې اوبه پرتې دي او هغې ته څه شی ولید صابون چکې ورته ولیده نو رنګ به یې څنګه شي؟ رنګ به یې خړ غوندې کېږي. خو وایي ورته خلک څه اوبه ورته وایي که نه وایي. اوس صابون پاک دی اوبه پاکې دي مشکل دا جوړ شو چې دی پاک شي پکې اثر وکړو. دې کې د علماو اختلاف دی. بعض علما دا وایي چې نه دا اوبه پاکې دي خو بل نه پاکوي. او د امام ابو حنیفه رحمه الله دغه مذهب دا دی وایي دا اوبه پاکې دي او بل هم پاکوي ځکه چې دا اوبه دي اوبه خو ورته ویله کېږي. دا قول د امام ابن حزم هم دی د امام ابن منذر د شیخ الاسلام ابن تیمیه د شیخ ابن باز شیخ ابن عثیمین او ټول دا وایي دا اوبه پاکې دي او بل هم پاکوي. ولې وایي الله په قرآن کې وایي چې فلم تجدوا ماء فتیمموا که تاسو ته اوبه میلاو نه شي نو تیمم وکړي. الله اوبه ویلي او دې ته هم اوبه ویلی کېږي دې ته هم څه ویلی کېږي اوبه. یو ښکلی دلیل به درکړم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو چې به سفر کو او اوبه به یې ځان سره ګرځولي نو اکثر په هغه زمانه کې لوښي د اوبو هغه به د سرمونو نه جوړېږي که نه سرمون نه به جوړېږي. په سرمن کې چې اوبه ډېر وښي بدلېږي که نه بدلېږي خون بدلی که نه بدلی ها بیا به مغو استعمالولی. داسې یو ځای کې نه دي راغلي چې پیغمبر وایي چې دا اوبه صحیح ده پاکې دي خو بل نه پاکوي. د دې نه ښکلی دلیل درکړم. مړی چې مسلمان مړ شي دله غسل ورکول دا د حق دی او دا فرض کفایي کار دی. مسلمانان به دله غسل ورکوي. په دغه غسل کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې یو پیر اوبه اړولو کې به څه چل کې اوبه او د بیرو پاڼې به وټکې هغه بیا په دې اوبو کې واچي او ګډې وډې به کې چې خزګ وکړي بیا به په دې مړي باندې واړې. ولې چې دا مړی ورسره خسه پایشي نو اوس که دا اوبه دې استعمالول جایز نه وي چې پاک شی پکې اثر وکړي نو دلته څنګه استعمالېږي؟ د بیرو پانی چې ته وټکې او اوبو ته ورواچې اثر به کې نه کوي سم اثر به کې هر څه بدل کړي خو بیا ورته هم اوبه ویلې کېږي او بیا هم دلته استعمالېږي. نو راجح قول دا دی والعلم عند الله چې داسې اوبه استعمالول
سری جایز دی لکه او بدی اواغی تا من بدی سو او بدی اواغی تا زعفران ولی دو زعفران ولی سی چلو کو اغا بین ولی لک بدل کو دو با پاکی دی او بلون پاکی حدیث او ہے او بدی اواغی تا معمولی ولی ولی دو لکه سات محکمه دو خواه یا دیسوی او بدی در تنکی پا ویخ که او تنکی زنگ شوی دا که دیشی دیشی که نیشی که نو دا زم چی دی تفصیل نباد بتا استهار خبر واضح ہے انشاءاللہ دا دری حالات تی دا او بو چی پاک شی پکیو لیکی خبر گره طول دا پاک چی دا دا پلیت کسی جدا دا دی رور سوال کرده چی پاک او بو تا پاک شیو لیدلی ہے نزی پی چردام کولیشم کنه نمونگو جوابی واورا دکا دری حالات تی یا خو با پاک حبوت پاک شو لیدلی او سا اثر پی نده کرده دا خو استعمال وا او یا تا پاک شو لیدلی دی خو نوم ورلا بدل کرده دا ما استعمال وا یا تا پاک شو لیدلی دی او سا اثر پی کرده خو نوم پاتی دی نو پا دی که دا علماء اختلاف تی او راجح کود دلیل پرانا که داره چی استعمال ولیشی پا دست چردام کی لیکن بعد یه رو سوال کرده چه ده خبر خو واضحه ده اومن بی پویگو چه یه سره اوبه ده مولیشی دمو و یزکار و دعاگانی تیراوتو که اوبه پا اوبو چوفکی آیا ده اوبون بغیر بلس شی یعنی جوس ده خوراک ده هر شی چی پا دیمان ده دم چوب کولیشی و کنه الجواب گره شریعت یو قایده بین کرده اقایده داده چی آغا دم درود جایز ده چی آغا خالی ده شرک نه او ده حرامو خبرو نه یا کارونو نه آغا دم سده آغا جایز ده شرط داده چی شرک پکی نه او حرام کارونو و خبری ناروا ده شریعت قلاب پکی سنه بی جایز ده لکه یو حدیث که دیسی رازی امام مسلم را وڑه دی چی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواله سکسان درالو یا رسول اللہ انہو کانت عندنا رقیا یا رسول اللہ منگ بیو دمہ چو ستاسو خوات دراتون مقی منگ بیو دمہ چو پا منگی مشعورو نرقی بیها من العقرب او غب منگ پا آگا چا بانی دا دمہ چو چی لڑم بو چی چو خو تا من اکلو خلق دم ننو بس منگا مگا دم پر خود ہے منگا وریدی لی جی تا خلق دم ننو من اکلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی وی دا سد دم دی دا کم تری کمانی تسوا چی اگو اقبل دمو ایکی شرکیہ ناروا سنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی ما ارا بأسا تکی حسین اشتی یہ حدیث کی دیس رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی اس بکی نشتی دم جائز دے دم جائز ده بچه شرک نه خیلی یو ده قیده یه ده که دویم ده رو رویلی چی پا عبو بانی دمه چول ده خبر سیده چی پا عبو بانی دمه چول ده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نم ثابت تی لکه پا سنن ده امام بوداود که ده حدیث ده ثابت ابن قیس ویزه بیمار شه اون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان خواده را که دعای و غفت زمان ده پاره او بیدیس چلو کو چی ده بطحان علاقین خور رواغسته او اگر خور یو لوخی که واد چوله او پاگی که اوبا واد چوله او پاگی دموی بی چوف کلی او اوبا بی پا ما بنده واده ولی نو دیدین دا واضح شو جاو پا اوبا بنده انسان چی دموی شرعی دم اگر چوف کولیش دا امام احمد بن حنبل رحمه الله زوی صالح اگر داوی چی کلنا کلب ویزه بیمار شو ما نو ویزه ما پلار براوله که دو یو لوخی بی واقستو او باقی که به او باوا چوله و باقی به بیدم وا چو نوی بیا به ما تاوی چی ردی لوخی ده او باوا سکم او مخلص بی موینزا دقشن ده نورو علماء نم ده خبر ثابته لکه امام ابن قیم رحمه الله سبحان الله اگر ده خبر کی ویزه من که ده تلو ما او من سوم رقافلی و گرده دینا امام ابن قیم ویزه من که ده تلو ما او ده زمزم ده او بابا ماسکی او ما با پی سور فاتحه وی یعنی چی لوخی که اومی زمزم و براوات چوری باقی با ما سور فاتحه وی او سو پیری
او بیا به مسکی بیا او دې سو ډیر وخت ما اوس کې وی چې کم علم الله مال راکو او کم روغ صحت الله مال راکو هغه به خپل دا خبره کړی دا سبحان الله سر یعنی زمون په زړه کې خبر راځي هغه جواب یې کړی لکه که څوک دې سوي چې زمون زمون بخو مام ډیر اس کړی دی خو زه واقع شی مون ګوري نه اس کړی زمون ټول اس کړی خو زه واقع شی امام ابن القيم رحمه الله وی دا خبر هغه په خپل کتاب مدارج السالكين کې کړی ده وی ولكن بحسب قوه الايمان زمزم ده وبد دومره فایده ورکوي چې څومره ستا په ایمان کې زوري وی زما دې کار ډېره ښکلې خبره کړې که سړی چې زمزم اوبه سوره فاتحه پوهېږم اوس کوم اوس کوم فایده رانه کړه نه مونږ وایو بحسب قوه الايمان دا خو ایمان پوره خبره ده یو سړی دی دمه چې یعنی په خپه باندې دړلې او لګیا دی سوره فاتحه وایي تجربه پې کوي تجربه الحمدلله تاسو خو وایي چې قرآن کې اثر دی هغو څه ونه کړو یو سړی په ځان باندې دمه چې او یقیني دی سو فیصد چې زما رب مماله شفا راکوي هم د دې کلام د برکته به شفا راکوي تجربې مجربې به نه کوي ته ګوره چې الله به د روغ صحت ورکوي که نه نن سبا زمون خواله زمون خواله ډیر خلک راځي زمون د پښتانه به سادهګانی چې په څه طریقې دې ته خبره وکړه پرون یو کس ما سره ملاو شو ته یو زما بری دغه لږ تړل عزي په دې تندي او څوک راشي په خپل درل عزي څوک په تشي درل څوک زمون په ځمه په خپل دمه چې وکړه دا الا د دم خبره وتر یاد شي چې کله ډاکټران ستړي کی او هسپتالونه ټول وګوري او هغې نه بعد د مولوي صاحب خواله به ورشو هغه هم یو تجربه په دې به شفا نه ملایږي څه چې راول نه بیمار شي په ځان دم واچوي په بچو واچوي په ښځه دم واچوي او مضبوط یقین دی چې عرش والا پکې شفا چې ته ګورې چې والله دې روغوي که نه روغوي قانودي نه دا ثابته شو چې په اوبو باندې دم کول اوبه دمول څه دي جایز دي اوس خپل مسئلې ته راځو چې کله په اوبو باندې دم اچول جایز شو اوبه دمول جایز شو نو دینې دا ثابته شو چې هر هغه شی د سکو د اوبو نه علاوه یا د خوراک یا دوایی شرط به کېدی چې هر څه مباح او جایز او حلالي په دې باندې دم اچولی شي او بیا یې استعمالوه هېڅ منه په دې کې نشته لکه یو سړی دی روابزه په شربت باندې چوفو کو اوس کی کولی شي که نه شي کولی شي هېڅ خبره سالن ورته پروت دی او دمې ووي او په سالن یې چوف کو چې الله مالې شفا راکړي په دې کې څه منه خو نشته نه پکې څه شرکی کړی دی ځکه چې دم یې شرعي دم و نه پکې څه حرام څه کړي دي نو انشاءالله دا کار څه دی دا جایز دی والله اعلم.